زمون خلق اصل سبق پریخو ده او نور خبری زان نه جوړ کړي شیطان نور تعلیم ورکو نو دی شروع کړه په دی ورځ باندې اسمان جاړي نو تاسو مو جاړي په دی ورځ باندې اسمان سرشی ټول اسمان رنگ تک سرشی نو کته وته وچ ماته خو سرواله نخکاری چې اسمان سرشه وي پتا کی ایمان نشته زکه تا نخکاری نو څوک بیا غږ نشي کولی چې ووایي چې نه سور نه دی حالانکه دا غلطه خبره ده یو وهم دی په دې ورځ باندې وایي د کربلا خاوره ټوله سره شي نو دې ځکه چې په پاکستان کې ته لګیا یو مولوی صاحب یې په ممبر هم وایي چې د کربلا خاوره سره کیږي نو خلک وایي چې مولوی صاحب ټیک وایي سره کیږي به که نه هسې افوا او پروپیګنډا او وهم دی او وایي دا د غم او د جڑا ورځی دی په دې ورځ باندې به غم کې جاړې به نو یو طرف ته وایي غم او جڑا ده بل طرف ته وایي الواګانې به پخې او ښه خوراکونه به پخې او هغه به تقسیمې نو ښه خوراکونه خو د خوشحالۍ په وخت کې تقسیمېږي که نه نو ته د غم او د جڑا په ورځ باندې ډوډۍګانې او الواګانې څنګه تقسیمې دا چې نو محرم راشي نو دلته په کورونو کې ستاسو کورونو کې هم ډېرو کې الواګانې پخې کوي ښه خوراکونه پاخه کوي تقسیم کوي دا هغه جاهلانه رسم دی چې خلکو دې نه جوړ کړی او وایي چې په دې ورځو کې یعنې د محرم په میاشت کې واده کول منحوس دي نو دا خو د برکت ورځې دي د عبادت ورځې دي نو د دې د برکت په ورځو کې چې ته واده هم وکړې الله به هغې کې برکت واچي او د دې په وجه باندې دیو دام وایي چې د دوو اخترونو په منځ کې وایي چې واده کول منحوسی د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د حضرت عائشې رضی الله تعالی عنها سره چې کله واده شوی او رخصتي شوی په دې دوو اخترونو په منځ کې شوی وه او دا د دوو اخترونو منځ خو د وړوکي او د لوی اختر منځ دی که نه نو دا خو بیا دا بل طرف ته بیا هم د دوو اخترونو منځ راځي او دی وای په دې ورځ باندې به خوا به ورته نومر کوي دا مردگان پخو مردگان به ورته خلکو وایي نو دا معنا وهل او په دې ورځ دپاره دا وهمونه قبرونو ته تلل دي او په قبرونو خاوره تازه کول دي قبرونو له اوبو ورکول دي ښه خوراکونه وړل دي دا ټول د خلکو وهمونه دي د دې وجه نه د دې وهمونو نه او د دې رسمونو نه ځان بچ ساتل پکار دي دا په مختلف موقعو باندې چې کوم رسمونه د شب برات په موقع باندې او په دې محرم کې وایي ښه خوراکونه پاخه کوي بیا تاسو دپاره به ښه خوراکونه ولیکلی شي هغه د شب برات دیو چې ورته ویلې د هغه شپه او د محرم نه نو دس محرم شپه وایي چې په دې باندې څومره ښه رزق پوخ کې نو بیا به تا دپاره ښه رزق ولیکلی شي نو هر کال په دې شپه باندې چیلی او ګډانه لال کې او بیا ټول کال دال خوري نو تا ته په کال کې سبق میلاو نه شو په بل کال کې نه ته میلاو نه شو چې تم دغې باندې خبره باندې لګې وهمونه دي اسې دا ورځې د عبادت ورځې دي پکار ده چې موږ د عبادت ورځې جوړ لا اله الا الله لا اله